د خوړو نړیوال پروګرام ویلي چې میلیونونه افغانان ژمی کې صفر ته د خپلو خوړو د زیرمو د رسېدو لپاره شیبې شماري. دغه سازمان ویلي په یو داسې هیواد کې چې له وړاندې د هرو دریو تنو څخه یو یې هره شپه له خوړو پرته ویده کیږي، کورنۍ د خپلو کوچنیانو ګرم ساتلو او ورته د خوړو د چمتو کولو له ستونزو سره مخ دي. په افغانستان کې ژمی د لوږې د ډېرېدو وخت دی. په ژمي کې د دې هېواد په ګوټ ګوټ کې کورنۍ خپلو کوچنیانو ته د خوړو برابرولو لپاره هڅې کوي. په 2023 کال کې د بودیجې د زیات کمښت له امله زموږ اداره اړه شوه چې له 100 میلیونو افغانانو سره خپلې بیړنۍ مرستې بندې کړي. په روان ژمي کې د هغو 1400 میلیونو خلکو چې نه پوهیږي چې بل خوراک به له کومه ځایه ترلاسه کړي، د خوړو نړیوال پروګرام یوازې له 9 میلیونه دغو خلکو سره مرسته کولای شي. ملګرو ملتونو سږکال د افغانستان په ګډون د نړۍ د 500 بېوزلو هیوادونو سره د مرستو لپاره د دغه سازمان د پخوانۍ غوښتنې په پرتله 1 میلیارد ډالره کمه مرسته غوښتي. د مرستو دغه کمه ښایي په افغانستان کې د اړمنو خلکو پر ژوند هم اغیزه وکړي. موږ د 2023 کال په پای کې د 55 میلیارد ډالرو د مرستې غوښتنې په پرتله اوس په 2024 کال کې د بشري مرستو لپاره د 46 میلیارد ډالر مرستې راټولولو هڅه کوو. دا یو د پام وړ کمښت دی. ملګري ملتونه وایي په 2024 کال کې د افغانانو د بشري اړتیاو پوره کولو لپاره څه د پاسه 3 میلیارد ډالرو ته اړتیا لري. قانون کې په کور دننه د ښځو پر وړاندې د طالبانو د سیاستونو او په نړیواله کچه د روانو ناورینونو له امله په دې اړه چې نړۍ به د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو لخوا د غوښتل شوې مرستې څومره برخه ورکړي مطمئن نه دي. دا چې څومره مرسته باید وکړي او څومره ونه کړي، دا نو د تقاضا او د ضرورت پر بنیاد او د نړۍ د حالاتو ترته ګوري. خو بیا هم نو چار چا کورنده دې کوم مرسته ده دوی دا څرنده کوي. په دې اکرام باندې خامخا به دوی به له افغانستان سره افغان وګړو سره مرسته کوي، نو داسې مقدار به 3 میلیارده او کم زیات وي. دا نه بیا بل بحث ده، اما مرسته هم بشر ته خامخا رسیږي. د اټکلونو له مخې په 2024 کال کې به شاوخوا 2.1 میلیونه افغانان د افغانستان د نیمایي نفوس له شمېر څخه زیات کسان بشري مرستو ته اړتیا ولري. په دغو خلکو کې 25% ښځې، 25% کوچنیان، 1.3% معلولین او 2% عمر خوړلي کسان شامل دي. احمد الله چیوال، اشنا تلویزیون، واشنگتن.